Shurukum panamada khudai che bakhun ke mehrabana de za da muhabbat da gulut tukham yam za da muhabbat da gulut tukham yam khawri basham khawrina zargun basham aw waqta waqta tatabya kawi che ruk mikre waqta tatabya kawi che ruk mikre zaba bya paida shama پختون بشم ملگرو دا پا زرگون و لکون و خلق چی دا پختون خوا دی پیخور کی راج مشوی دی نو دا پیخور یو تپوس کئی دا پیخور یو تپوس کئی دا پیخور دا اغا خلقو نا تپوس کئی اغا خلق کمو خلقو چی دا دی پیخور پا دی کسا کسا کی دا دی پختون خوا پا دی کسا کسا کی بارود کرلی دی د دې پختونخوا په کوسه کوسه کې د بارودو اټای خلاصي هغه خلکو چې د دې پختونخوا په کوسه کوسه کې ویني توی کړی دی پیښور نن د هغه خلکو نه تپوس کوي د هغه خلکو نه تپوس کوي چا چې د پیښور او د پختونخوا د شناخت ماتولو د پاره د پښتنو د شناخت د تحلیل کولو د پاره د پښتنو د شناخت د ویلي کولو د پاره د پښتنو په ټول وطن کې مورچه مورچه وطن جوړ کا په ټول وطن کې دیوالونه جوړ کا پښتانه د یو بل نه قطع کا د یو بل نه پرې کړل د دغه پرې کړو د دغه پرې کړې د دغه پرې کړو د عمل تپوس کوي پیښور نن ملګرو د دې د دې لکونو خلق په ساتت د دې لکونو خلقو د خلو په وساتت د دې جوبل شوی پښتنو په وساتت د دې جوبل شوی تاریخ په وساتت د دې جوبل شوی پښتني خوري په وساتت نن مونږ ته پوس کو نن ته پوس کو او دا وخت دې ته پوس کولو تا کومګه دا ته پوس نه کا بیا به تاریخ مونږ نه ته پوس کوي مونږ ته پوس کو چې چا دلته قتل عام جوړ کړو مونگا تا پوس کو چه پا نیشنل ایکشن پلان چا عملو نکا مونگا تا پوس کو دا اغا شهیدانو تا پوس کو چه دا دی پیخور پا کسا کسا که پرات دی مونگا دا وطن چه کلے کلے و کانے کانے و بوٹے بوٹے شهید شوے دے نن دا اغا شهیدانو وینا تا پوس کئی نن چه سنگا پیخور تا پوس کئی سنگا پختونخوا تا پوس کئی دغه شان د دې ویني هر قطره ته پوس کوي د دې د پاره چې د پښتنو دا ټول تاریخ ویل کی د پښتنو شناخت ویل کی د پښتنو وجود ختم کی پښتونخوا ختم کی نن دې هغه خلک ګوري نن دې هغه خلک ګوري چا چې د پښتنو شناخت تحلیل کولو چا چې د پښتنو وجود ویل کولو چا چې د پښتنو ژوند ختمولو چا چې د پښتنو تاریخ تروړلو هغه خلک دی وګوري چې پښتونخوا تک سره ده هغه خلک دی وګوري چې پښتونخوا نن را پاسېدلې ده هغه خلک دی وګوري چې پښتونخوا نور جنگ نه مني هغه خلک دی وګوري چې پښتونخوا نن بارود نه مني هغه خلک دی وګوري چې پښتونخوا د عدم تشدد ملګری دي هغه خلک دی وګوري کم خلکو چې د پاکستان د آئین باندې د شپې او دروازې او د سحر او مازیګر ډاکی غرزولې دي هغه ډاکمار دی وګوري چا چې په بیلټ بکس ډاکی غرزولې هغه ډاکمار دی وګوري چې نن د پښتونخوا هر وګړی را پاسېدلی دی د سماجي عمراني معاهدې تپوس کوي د ریاست چې سس په کومه طریقه او د ریاست چې څنګه لوس کړی دی د خلکو د بنیادی حقوقو د خلکو د بشری حقوقو د خلکو د انسانی حقوقو د حفاظت چې ریاست کم لوس کړی دی د هغه لوس تپوس کوي او هغه ډاکمارو نم تپوس کوي او هغه ډاکه چې غورځېدلې ده د هغه ډاکې په نتیجه کې چې کم ناخلف او کم جیلی او کم ګډاګي حکومت راغلې دی دا ګډاګي حکومت نم تپوس کوي چې شرم پکار دی تاسو د چا په خلا د چا په ذریعہ په کومه طریقه دلته راغلی او څنګه راغلی د خلکو رائے خدا وای د خلکو اوټ خدا ولاړ دی
Tasula wood chadar krede, Tasula kalacha wood der krede, Tasu the dulas bajuna pas peda shuda makhluki, Tasu aga makhluki, chedulas bajuna, the shpi dulas bajuna pas peda shvi, Munga, the Pukhtunkhwa, the ulas pawasatat, Nanwayu, chepukhtunkhwa, the dulas bajuna rustu, peda shve makhlut ratkai, ratkrede. بیا به امرت کئی ملگرو دا لاری گدری بندول دا لرو بر وطن ترمینز لاری گدری بندول او بیا دا وطنونو ترمینزا دا پڑوسی ملکونو ترمینزا دا گواندی ملکونو ترمینزا دا یری ترہ و دخمنه ماحول جوڑل نن پختونخوا دا دخمنه اغا ماحول رت کئی نن پختونخوا دا امن آواز کئی نن پختونخوا دا مینی آواز کئی نن پختونخوا دا رورولی آواز کئی نن پختونخوا دا جمهوریت آواز کئی نن پختونخوا پخپل زان پخپلا دا حکمرانه دعوه کئی نن دے دعوی سر پختونخوا راوتی دا چی پخپل زان پخپلا خواخا دا حکمرانه پلا رکی چی سو کم خند جوڑی دا اغا خند مخت بودریگی دا اغا لا سن برانی سی اغا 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 خبر با اغا خبر برت کئی اغا دعوی برت کئی اغا کیسا برت کئی اغا بیانیہ برت کئی کم بیانیہم چی دی خلکونا دا دی آئینی حکونا او دا دی خلکونا دا دی پخپل جن دا خپل اختیار پخپل جن دا خپل واک پخپل خورا دا خپل واک او پخپل خورا دا خپل اختیار دا حق علی دا انسانی حق علی دا بشری حق علی دا آئینی حق علی دا اخلاقی حق علی دا اسلامی حق علی دا ټول حقونا چی سوک تروڑی آ غل دے آ ڈاکو دے او اگر ڈاکوان او غلب مخی تا دا ټول پختونخوارا ہوتی تا پختونخوانن امن سردا پختونخوانن جمہوریت سردا پختونخوانن دا آئین بالادستائی سردا پختونخوانن دا جنگ پزد دا پختونخوانن گوانڈی ملکون سرا دا پرامن تعلقات دا پاردا پختانن نن پر مختق غواری راران غواری پر مختق تق غواری پختانو نن تیاری رد کرے پختانو نن تیاری رد کرے دا ٹول پا لکونو خلق چراغوتی دی دا پختونخوا دا گوٹ گوٹنا پا لکونو خلق راغوتی دی پا لکونو خلقو نن دا غا تیاری دا غا غیر جمہوری عمل دا غا آمیریت دا غا اشرافیت او دا ڈاکی رد کرے دیر امنانکم خادو آبادو سن